بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. انا راغلي عبد الله سر د خير الروليتا او عبد الله لګي سر وته گچي کړه دي. عبد الله څنګه چلې؟ الله خير خير تقدر خير الحمد لله خير وای کنه شکر الحمدلله برابر ده څنګه یې خير ته دا ولې دا خلک جمی کی سر گندي کی کسر او بس جمی کی موسم خي او دا شیخ تشکی خود نه راي روټه لګي ما غلي لګي ما شاء الله. او عبد الله دي تقریبا موله لذول سوالنا روحي بخي وسلال وشال ساتي سر دمونا دا دا دي زي دا نور دا دي مخواز رامان دا روحي بخي حجي شیف دا شیف وطا پیڑیا گا دا تیاری حجي سنگه خیر دا خیر خیر دا خیر دا خیر دا خیر دا الحمدلله نو دا یا وڑو کیا گنتے پیوٹو مجھوڑا کا عبداللہ دی سر اجازت غور نہ اللہ پاک